Când nu de diasca rubinii băsta mă cătă tu ieși! Abas comandant ce te dai? Gura amăr da se nă oarcă ul kigi. Ta, taro să da ți dacă nă dacă de. Ahoi, vă tăcti de-l comandant se. Poșum eu zeu, s-a dorul hoată s-o gnește. Lăta pianu sără mi-am răstau cu la doctora. Oru stă cală ce aga ascar mi-l tăuli de-l tarah lumea. په کام کې ستا دنده له ما سره مرسته کولی زی لانسر تیرې خو هلته ستا د راګ مراګ نه و له ټپیانو سره مې مرسته وکړه ډاکټره وروسته کله چې هغه عسکر مې دلته ولید دلته راغلم وګوره دلته څه دي زیلان اور لګېد سر تیرې اتا دل دور لگا و او کشیرتا بڑا قیم لکا والا ازا بدی خبر پرشوام دل دمی پیدا کرا ازا ما ندا دا دا سمانا لاری چی تا دل تا ازا خبر دا بیشن رفا دالی مانی دل دا سکوی سار تیر ما تو گورا دا اون لگید بین دیشی بید خاطر لبرا ما سر ووسی ازا باق مزای کم لناشا آسمین زخ بلا خور دی زایو که نشم اپری خود دلائی رای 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 را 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 یا وز و چه خبره ده؟ چه خبره ده زمره؟ په یوز ده و بیز که یا وز ده محانت خده حقه ده و امر کبی یا وز و غگ می آوره قماندان یوازه مپریک ده پوشم یا وز ده ده شرفان هرو مرو باریوان تکتوی اوزانو را حمله باده بطریگی پوشم سر دیریا صبر ما کوی بدبختو کم تا دنه نشوی پریده چه حال تا داست کرو ها دیره جوڑه شی بیاقل انسانا عباس خو یو تخته و خو باریوان نپریدو که باریوان و تخته ول شوا سزای تا پوری آره لری وجل پزان و منا خو باریوان باید ونه تخته ول شی په نږدې وخت کې به نور کسان هم راشي کام ته راورسېدو سرتیریا دلته هر څه ګډوډ شوي راځئ چې لاړ شو زر کوی اسکر به وخت هغه جلې پیدا کړې وي تا دا بې شرفان اسکر څنګه ونیول هغوی هیڅ کوم دریځ ونه کړ په دې اړه دې هیڅ کوم فکر ونه کړ ستا په دې کدو سر کې هیڅ عقل نشته د مهمه ډیپو سره تیریا په ډیپو څه شوي ها
اسکارو اسکارو ته مې ماته بډې پوکې پټا کوي خېدا هغه ولرنه شکړای اډا زې پاره شو وتخ ته دم سارتریا د دې په مخ کې چې کوم موټر ولاړ دی هغه تاسو کار پر نګ دې چور نګ دی شي کور نګ دی شو نو ولې یې اسانا ته هغه موټر لیدل شي لری دې قماندانا انې شم لیدلای لیلا دا کار نشي کولای دا د غرلا نتی موګکان په دې جبهه کې تاسې پرې خودل حرام دي یاوز و یاوز رې د مغارې مخکې چې کوم موټر ولاړ دی ته هغه لیدی شي جواب منفي دی یوز رې زما پام دې باندې دی زه یې کولی شم قماندان صاحب چټیات مه وایه هلکه دا ځای د خپل کور ګڼلی که سر دې لږ هم پورته کړې په ګولۍ لګېږي کولی شم قماندان صاحب تر څو زه هلته رسېږم تاسو دوی سره وجنګېږئ دا کار دومره اسانه نه دی چې په دې حالت کې سرته ورسېږي زمریا سرته رسولې وژل کېدل دي په تقدیر کې چې څه وي هغه کېږي قماندان صاحب خدای چې څه موږ ته پېښه کړې وي هغه په دواړو سترګو منو په دې غرونو کې د ګولیو په دې باران کې کوم کار اسانه دی قماندان صاحب امر وکړئ چې زه موټر ته چاودنه ورکړم د دې ډلې ټول غړي زما غوندې خوی لري یاوز و مرد هغه موټر ته چاودنه ورکوي د پوښښ لاندې ونیسه پوه شوم یاوز درې پام کوه چې بې ځایه حرکت ونه کړې که نه نو ته به بیا خپله کوژدنه ونه وینې امر مو په ځای کېږي قماندان صاحب زه د غره موږکانو ته خپله زړورتیا وښیه زمریا د اوبو په منځ کې چې څه ډول کبان اخوا دیخوا ځي هماغسې لاړ شه چې هغوی حتی په خپل ځان هم پوه نه شي ډزې مه دروئ ډېرې کمې دي زمونږ په ډزو سره منډه کا یا وزوه پیله وې ډزې کول پیل کړ مارده په ځان دې پام کوه پام کوئ هلکانو پام کوا پام کوا درګو ملګري هلک پاتې دي اوس به دې ځان وسوځوي عسکره هغه وخت بیا خپله زړورتیا وښیه زهر کا عمل گریا لگ پاتے دائے مردہ پخپل زائے پاتے شا مردہ نزائی ندے مخوزے گا مردہ ہم آمد تو پاتے شا مردہ پخپل Karşı dağdan kuş geliyor Mert ola gidi kumandan sen Mert ola gidi kumandana Ola gidi Bölük bölük giden asker Geri dönmüş boş geliyor Yazık oldu genç yaşına Mert Mehmet'im Mert. aslan Mehmet'im Mehmet'im civan Mehmet'im Dağlarda ceylan Mehmet'im Av demir Fulat Mehmet'im Vay. Mehmet'im aslan Mehmet'im Mehmet'im civan Mehmet'im Dağlarda ceylan Mehmet'im Av demir fulat Kumandan sen var buna dedi O da rega, tali ve neşe ve ahmaka Hagoy bata de mırgı gondi uli Mardula gedi kumandan sen mardula gedi Hey Hey Mardula gedi kumandan sen Mardula
ولګید قومندان صاحب مارت مارت جلیل هغه له دې ځای څخه وباسه تاسو اندېښنه م کوي یاوز یاو ستاسو چارتیا به هم هغه بکیږي همالته پاتې شه مخوځيګا ته چرته بشره و چرته زرکوی لانات یانو دیوانه را وځي خپل ملګری وژغوري و غوري هغه بیچاره مړ کیږي و درېګا هغه بعد له غزه څخه وبس قومندان صاحب و درېګا چټیات موایا نه خان وشتون کلری ملګریا لکه دمانه کو لګرو سمو ټر راځي ملګریا مونږ باید حرکت کی ته ځان ورسو ممیش چرته د ملګریا وی ویل چې زله کار لرمه له موږ څخه جلا شو که زه ممیش اوسم نو له خپل ژمنې نه اوړم پام کوئ چې شاته لاړ نه شئ بدبختو زما غږ اورئ تر څو چې عسکر له کمپ څخه نه وي وتلي وجنګېږئ ځان در باندې ګران شو بدبخته سړیه ته خپل ځان له دې ځای څخه وباسې تښتې او هغه بیچارهګان ستا پر ځای مړه کیږي آسمین خورجانې ته چېرته یې خدایه دا جلۍ چېرته ده چېرته تللې ده خدایه مرسته وکړه مات ودرګه خپل ځای کې پاتې شه مخ خوځېګه مات مخ خوځېګه زموږ د قومندان صاحب مات از ما ورورې وښته هغه هرو مرو نه کار مشون کې لري اور هانا ارهان تر پوخخ لاندې ونی سای ورورا مات درغ لا ورورا لا زاینا دی بخوزی که ورورا بیر یانم درد چرد بیر یانم موزر یاراس یازق اولو گنج یاشنا Mehmet'im aslan Mehmet'im Mehmet'im civan Mehmet'im Dağlarda ceyran Mehmet'im Av demir Zımıh balaş bana sert arasın kumandan sen ته چیرته یې ها پیدا مې کړې چیرته ځې له ما نه خطا کېږي ما په خپل ځای کې واوسه مرده مخوځېږه وروره مخوځېږه موږ باید هغه هلک را وباسو هغه هلته مړ کېږي د مرد لپاره بسم الله ډیرو خیالې اسکارا خو عمر دې هم دلته پای ته رسیږي خدا هم راسته او که یاوز و دانی خانویشتون که زر پیدا که من باید مرد لحق زیسه خراو باسو بوشو یاوز ره
اخبل زايد رابخيا رابخيا بيش ترفا عسكرا سدي لهنتي سدي ودريقة جلي ودريقة والدة سداريقة مونج دلتايو خير دي عسكرا اسمين ورقة شويدا هيت زايكي هم نشتا دخ دايلة بارا ما سرم راستاوكا دخو ببايدا كولك ميرا سرم راستاوكا باريوان ما سنگشي باريوان لدي زي سخان شويستالاي اشمنا كوما چه ده غيساتنا كوما ايهو زل اسمين بايدا كو داسه چه دانو ساما دا استا خبر بمانم اسوكو جلا جلا لطو چه پاخر که ادي باريوان پارا هم وقت باتشي تا داسه لالشا ساما دا زرکوا یاوز دره مارڅنګ دای تر اوسه مونږ د ژغورلې قومندان صاحب دی اوس و په تمه یو تر سو هغه نخان وشتون کله منځه یو سی بیړه وکړه جلیلا نور کسان را روان دي لره دې دې خزو بیړه وکړه امر مو په ځکی کې قومندان صاحب زان درا وخه رازیلا زدل دیو یاوز و زمونږ د ساتن لپاره خپامونی سا مرد له هغه ځای راخلو پوشوم پوشوم استاسی ساتنه تر سره کی خواندان سیب کمر همشم لتاسته خساتنه کبم مرد بایدوش غرل چی کز مرد همشم مردا سر دایره سام کماندان سر خوره مرد زرگو شاهینا زرگو ملگریا لازیور تتنگوا زرگوا تو سوکی او شاهین سوک دا چی تا لازم لوی لگ صبر وکاو ګوره چې سکیږي ملګریا خیر دی ماته دی دوی پیغور مې پریږدا دادای و مې ګټلا دادای وی ګټلا نو شاهین څخه یو ګټلا دی باور وړ نه ده آفرین آفرین ګرانا داس ماته به هیڅ کلام نه وخړلی بس کینو الکانو ته نه مړ کېږي ملګریا نه مړ کېږي زهرا قماندانا ازيم زهرا زهرا سوق ده قماندانا دلي وني شوي استاد ورو له پر راغلايم ته زما خوري
بالي احمد د موټر ټایر پنچر شوې ده ژر راشه څه ستونزه ده په لږ وخت کې زیات کریډټ مصرف شو هیڅ ستونزه نشته له امتیان مکمل سره له امتیان څخه امتیان ته دقیقه یوازې په 2 افغانۍ او نورو ټولو داخلي شبکو ته دقیقه یوازې په 3 افغانۍ اړیکې نیسي امتیان په هر ځای کې له تاسو سره راځي بیا ومنځو خوشاله چراغ نه دی بیا ځلې یو هر څه شلو ژوند کورنۍ سره یو ځای مونږ بیا هم سره منځو راځي بیا ومنځو خوشاله بسته جدید اینترنت از MTN بسته روزانه 350 MB در بدل 25 افغانی هر MB در بدل 7 پول با مدت اعتبار یک روز برا... بسته هم دوم را چطیت ویل دی بسه نکوی یاوز یاوز ما غاگاو رای سیما پریک دی در سیما کی کساندی ریگی سام دلاسا سیما پریک دی یاوز و تماوی نکنه هو وینم اده یاوز یاو زتا سی وینم زوزم یاوز و ما ده پوخ خلانده و نیسا خدای تر اصرم رستو که ما کام برا والا راوز از کارا لطانه نور پتنگ شوایم ده باندی راوزا زینال سرتری داتا وایم خیر دل گیو برکا مننا از ما خوردن دلی دلی یا با کچھ نہیں دلی دا لی دلی میوا هغوی ما تسپاره لیوا دخته لپاره وای چه هغه چیرته ده خیر دی راته وای چه خورمه چیرته ده له لاس نه مې وتښتی ده د مهماتو ډیپو مخکې راڅخه ورکه شوه د موټر شاته یې منډه کړه ما پیدا نه کړه موټر په دې لوی کم کې مې ټول ځایونه ولټول پرته د هغه موټر د منځ څخه پلاس کې دا ولګیدو دا حالات نور کوم شاک نه راځي کوي الله اله اسکارو ته کار کوي اجا سوسا دا بعد وخت نه کوي شن کیا له مهماتو څخه ساتنه وکا مرسته کوون کې را روان دي تر هغه پرې باید اسکر مهمات ته نږدې نشي سمه ده بارانه پوښوم تر دې ځای پورې وو مونږ له یو بل سره ډېره مینه کوله خو له بده مرغه چې زه بېرته نه درځم په ما مه غوسه کېږه څه وکم په تقدیر کې راته هم داسې لیکل شوي دي ډېر مې غوښتل چې درشم خو ونه شو
پرته له تقدیر څخه هیڅ هم نه کیږي ګرانی. په دې معنا چې زما واده په دې غرو کې کیږي. خپل حق دې راوبخه. یاوز یو په کوم حالت کې دی؟ یاوز و ځواب راکا. یاوز و زهرا زغ مې اورې ځواب راکا. خدایا زه تا ته درځم. شکر دی خدایا. اشهد ان لا اله الا الله. Karşı dağdan kuş geliyor, mavzet sesi hoş geliyor. Bölük bölük giden asker geri dönmüş boş geliyor. Azık oldu genç yaşına. Mehmet'im aslan Mehmet'im, Mehmet'im civan Mehmet'im. Leyla hadi, bu ne kadar şaşırdı? Asmin, Asmin bana bu dergi var. Asmin lana. Hadi. Bu dergi var. Raza, hadi Raza. Zerkava pasa, Raza. دادو مردو بینه دو دوی دلو لپارا اوی بی شرفا اسکارا خوشی بکا پاسه ده خوری خوشی که ملگریا آسمی رازا خوری آسمی خوشی که کبیرتا و گرزه ده اگوی دا واجلی سر در بانده نسوزوی خوشی بکا سلزو ندی پریگ ده تو باید کلی تالارا شی شکیدلای هیڅ کلام نه تر څو چې ما خپل غټ نیمه اخیستې پرته نه ګرځم هو وای ته ما مصیبتونه راوستل اسکارا زه هم به هغوی مصیبتونه راولم وای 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 د دې حالت په لیدو سره خو د هغې خیانت ثابته شو زیلان له اور سره لوبه کوي د خیانت کولو اور به هغه وسوځوي هغه نه پوهیږي چې ژوند به تباه شي د دې خیانت کولو پایله به سخته وي
ډیره سخته ډیره سخته زر کولای لا خوري اصل زوري مکوا ما ته نور د ژوند کولو لپاره څه نه دی پاتې هغوی هر څه راڅخه واخیستل مور مې خور مې ژوند مې اوس نو ور زما دی زما باید له هغوی نه غچ واخلم زه مجبور یم چې لاړه شم ودرېږه لیلا خورې پام کوه ګوره داسې مه کوه هغوی تا وژني هغوی په تا پوهېږي ته کار مه له راز کړه په دې کار کې لاسوهنه مه کوه خیریت خوبه وی قماندانا دا جلی تیره نواخلی زرکوی پا احتیاط سره بوزی بیڑه وکی ورورا مارت بس دی باری وان والا سر اوڑا شاتا و گردی لاسکار و سردان پنی خطا که مخیل وی دیر مرگ رود با مولی دا دورستی زل پارا نردی تا وگر قماندانا زهرا شاتا وګرځي درکا وای ملګریا ملګریا اور هانا امنیت لاندې راولی زر کوئ خواره شئ زر کوئ زر کوئ په دې معنا چې قومندان ته یې زر سیمه دې امنیت لاندې راولی زر کوئ ډېر پام کوئ زر کوئ ځانونو ته مو پام کوئ یا وزری یا وزری نخان وشتن کشتون لری ده غرب سر کیو نخان وشتن کشتون لری یا وزری با شمالی برخه که دره سومت را پورتا ده غرطه تیگه بیخ که
خواره شای دغره سر کې نخان وشتون کشتون لري ان شاء الله چې دوی خپل سر خوري پام کوي بے شرفا زوز داران اورز پتا تو رش پکاو مو کنه شرفا راسخه نشه خلاص دل رازیلا خور می هم رشوا نور باید تا کار پایتا برسیگی او سی وقت را رسیدلی فکر کوي چې مونږ له جاسوسۍ څخه خبر نه یو ورته وګوره چې مونږ سره څنګه څنګه پر څنګه روانه ده کله چې هغه راورسېده بیا به ورسره ګورو سرتېریا دا جلۍ نوره نښه کېږي بارانه د دې پایله به څنګه شي پایله یې معلومه ده ګیره د هغې ځان پورې بم تړل تر ټولو ښه لاره ده هغه نوره موږ ته ګټه نشي رسولی د جوار به د دې په اړه پوښتنه وکړي داسې نه چې بیا وروسته مونږ ته کومه سزا راکړي سازمان اجازه را کړې ده بیا هم پوښتنه کوم چې وروسته کومه ستونزه پیدا نه شي ماران سرتېریا دې نجلۍ ته یو ظلم کوره ډاکټره یو کار وکړه لاسونه مې دمنه لري زه ښه یمه قومندانه کومه ستونزه نه لرمه په نږدې وخت کې پاسېږمه همداسې ده که نه لاس کې وسله راکړه واخله ګرانې سرتېری په ځان فشار مه راوله نه قومندانه زه ښه یمه کومه ستونزه نه لرمه سرتېری سازمان له تا څخه خوشحاله دی د ترکیې د دولت په وړاندې ښه جنګېدلی یې ستا مبارزه او جنګېدل د ستایلو وړ دي له دې څخه وروسته به همداسې دوام ورکړې په سازمان کې چې څوک ناروغه وي لاسونه یې دمه نه لري سترګې کار نه کوي هغوی په بل ډول سره خدمت کوي ته خو پوهېږې بهران قومندانه اګیر سرتېریا تاسې له ما څخه دا ډول هیله مه کوئ تاسې ولې داسې خبرې کوئ زه ښه کېږمه که نه ډاکټره د ترکیې دولت ته به سخته ضربه ورسوي په ځان پورې به بام وتړي خپلو تېرو خدمتو ته به لا ښکلا په برخه کې د نامتو کسانو په لیست کې به د نوم ولیکل شي زه ښه یمه کومه ستونزه نه لرمه په ځان پورې به هم نشم تړلی زه ښه یمه همداسې ده که نه ډاکټره زما وسله چېرته ده زما وسله راکوي وجل کېږي بشرفانو دا مو آخري ځل دی سرتېری د مړینې په وخت کې به هم سازمان ته ګټه ورسوي په خپل مرګ سره به د ترکیې دولت ته سخته ضربه ورسوي نور نو څه غواړې دا ډول زړورتیا به دې په غرو کې نورو سرتېرو ته جرات وروبښي باریوان سرتېری په ځان پورې بم تړلی او ډېر لوی ویاړ دی هغوی د باریوان ځان پورې بم تړي نشي کېدلی زه ښه یمه پاسېږمه د عسکرو مخې ته ورځمه او په خپلې وسلې باندې مبارزه کومه زیلان هم راغله ما د مرګ خوله کې مه غورځوئ په خیر راغله جاسوسي خوشې مې کوي Oh.
الله غني ولي بيبي ګل غني شوا خدي ګل اسمه شرمونجا ام شاګرد منانو سر لاس یو کل هغه شی بمړه شوې بخپل د خپل ځان ووشه درښتیا نه دی هغه اسکر وخت چې ما سره خبرې وکي ما خپل خور لټوله اس مې ورکه شوی وا کله چې ما لټوله اسکر راغی زه هیڅ ګنا نه لرم له قومندان سره د مینه څنګه کړې ده ها که قومندان په ما زړه باندې لپتې کې زما ګناه څه ده ډاکټر ته لیدلې لاس کې ستا اور لګېدی په ځمکه مې پیدا کړی و کله چې ما غوښتل هغه اور مړ کړم ډاکټر راغی د دې خوله وتړی بې شرفانو